با سلسله سمینارهای آموزشی و رهنمودی پلیس این بار سمینار متذکره برای منصوبین پلیس در ولسوالی کلکان ولایت کابل برگزار شد. و نزعنا ما فی صدورهم من غل اخوانا علی سرور. در ابتدا ملا یار محمد احمدی نماینده قماندانی امنی ولایت کابل پیرامون موضوع صحبت کرد. کله چې وظیفه درته سپارل کی د وظیفه حق وظیفه ده دا د مراو د خاله واجب امر دی د ته ځان چمتو کوی په ټاکلي وخت ماین ځای ته ځان رسوی په دې کې غفلت ډیر نواقص را منځ کوي دا کچیرې د موضوع سړی چیړي د وظیفې په غفلت کې هغه د شهیدانو وینو ته خبره ځي او که کاریو ته چې په دغه لاره کې د وینو په سیلاب کې غړېدلی دي هغه د دغه نظم د راوستلو په خاطر د دین د نافظولو په خاطر د وطن د ازادولو په خاطر د دښمنانو د بین وړلو په خاطر یې دا قرباني ورکړي نو نن که موږ په وظایفو کې غفلت راولو یا اطاعت نه کوو یا خبره نه منو یا په خپل دفتر او موټر داسې خوښ لیکېدلی یو چې ځا خو یو څوک به راغلي وي د وزارت داخله نه به بیا لیوانیان راغلي وي هره ورځ راجسم کوي نو دونه معلومېږي چې تا عاشق په دفتر یې تا عاشق په موټر یې تا عاشق په چوکۍ یې دا خدای دسکه اخلي بیا. سپس نماینده ریاست پلیس مردمی در مورد اهمیت برگزاری همچو سمینارها صحبت های همه جانبه نمود. معزز و محترمینو تاسو چې کله په لارو کې ولاړ یې د دې اسلامي نظام نمایندګي کوئ موږ او تاسو باید په اسلامي جامعه چې هغه یونیفرم ده په دې باندې باید موږ تاسو امیش ملبس یو. دا سیمینار چې دایر شوی ده همدې لپاره دایر شوی چې د دغو مجاهدینو وروڼو د هغه کوم نقصانات چې په دوی کې موجود وي د هغو ته یادونه وکړو او یو د بل ته یادونه سره وکړو. موږ او تاسو ته لازمه ده چې په اسلامي نظام کې داسې یو خدمت وکړو لکه څنګه چې د صحابه کرامو علیهم الصلاة والسلام اجمعین د نبی کریم علیه الصلاة والسلام سره په هغه وخت کې څنګه خدمت کاو. دا د موږ تاسو لپاره لازمه ده. مولوی محمد قاسم ابراهیمی عضو رهبری وزارت امور داخله ضمن قدردانی از فعالیت های منصوبین پلیس ولسوالی کلکان در مورد اهمیت یونیفرم معلومات را نمود. نو د ما عزتمنو بعض خبر استی د موږ نه ځکه پاتې کی چې ګرمیم ده مسؤولین اکثره بیان هم وکړو خو بیا زه د خبرې درته تکراروم چې خپلې وظیفه ته په صحیح معنی باندې در په صحیح معنا د خپلو امیرینو په هغه شیو کې چې خدای د خدای رسول راته ویلې په هغې کې اطاعت د خلکو سره حسن اخلاق او په خپل مابین کې د هماهنګي په صحیح معنا باندې دوامداره ساتل او د بیت المال په مال کې په داسې اندازه باندې عدالت لکه څه رقم دی چې په خپل ځان زړه بدی وي نو بیا موږ تاسې کامیاب یو او که موږ تاسې دا وایو چې د وزارت داخلې هیئت راغله او داسې ښه بیان یې وکړو داسې خبرې وکړې عمل هم نه وي یا موږ تاسې خدای ذلیل کوي په اداره کې به داسې سره ته پاتې وي چې بل راشي به د موږ تاسې په اداره په دې کړنو په دې پیسالو په دو باندې لعنت ویي. دویمه خبره د ولسوال او د قمندان دپاره د موږ دغه یوه د تجربې خبره چې دلته قومي مسالې ډېرې راځي د ښځې دعوې وي د مهر دعوې وي د مځکې دعوې وي تاسو په د خپلو کلیو کې داسې یو ترتیب جوړ کړئ چې هغه په د خپلو اصولو باندې ښه پوهیږي نگرانی تاسو وکړئ پیټه به هم درنه سپک وي هیئت به هم بله ورځ نه راځي چې تا ته دوسې سره کوم فیصله کړې نگرانی به د تاسو وي هغه نظر انداز به تاسو پکې کوي فیصلې به دوی په خپلو اصولو کړې وي هم به بوج درته سپکوي هم به نتیجه زر مثبته راوځي. مولوی محمد یونس حقمل قمندان امنی ولسوالی کلکان ضمن قدردانی از برگزاری همچو سمینارها از همکاران خود خواست که به موارد ذکر شده در سمینار توجه جدی کنند. محترمینو خپل ملګرو ته دغه ویل غواړم جناب مولوی صاحبانو ډېر ډېر ښه بیانونه وکړه الله پاک دې دوی ته اجرونه ورکړي زموږ سرونه یې را خلاص کړو علما چې دي دا هر یو لکه ګلان داسې دي هر ګل بیل بیل بوی لري هر میوه بیل خوند لري علما هم دقه رخلته دي موږ تاسو ته چې بیان وکړو مخکې مولوی صاحب وکړو احمدی صاحب وکړو هغه یو خوند درلودو جناب شیخ صاحب بیان وکړو بل خوند یې درلودو ملګرو زه تاسو نه وعده اخلم په دې کې چې دغه مولوی صاحبانو کوم بیان وکړو انشاءالله موږ تاسو به ټول عمل پرې کوو کوو به انشاءالله چې کوم موږ تاسو ته د لارښوونې وکړې انشاءالله موږ تاسو به ټول پرې په دې لارښوونې باندې عمل کوو او انشاءالله چې کوم مشکل به نه پېښوو. سمینار متذکره به دعای خیر به پایان رسید.